خبر در سره شیر کوم تاسو ته معلومه وي نو په 22 مارچ باندې د دلدار پلازا کې قطر ایکسچینج دی آج اخیر چې کوم دی نو ڈاکوانو 57,37,000 روپۍ وړي وي شاباس جواد خان ایس ایچ او چې هغه یو ډېر لوی کمال وکړي جواد خان ڈی ایس پی چې هغه هغه ملزمانو پوره ګینګ ونیسه ډېر انټرنیشنل ګینګ وځي او ټولې پیسې ته برابر کړې ویل ډن جواد خان او ویل ډن لیاقت شاه خان او ویل ډن خان خیل خان ایس پی چې هغه ډېر زبردست کمال وکړي او یو ډېر بین الصوبایي ګینګ گرفتار کړي نو څنګه چې تاسو ته معلومه ده جی نو په 22 مارچ باندې بشیر نومې دی د بامخیلو د هغه یو قطر انټرنیشنل ایکسچینج دی د هغې نه 57,33,693 روپۍ چې کوم دی نو جمعې موز په دوران کې وهلې شوې وي او دوه موبایل وي او یو تماچه وه نو دغه ملزمان هم څه عجیبه غوندې واردات کړی دی که نه جی دی وایي چې موږ په یوټیوب باندې دغه د تالې ماتولو ټریننګ زده کړی وو او بیا موږ دلته رالو موږ ته دا پته وه نو دی وایي چې موږ دغه غلا ډېر په ټیکنیکل انداز کړی وه نو دغه کسان جی ټول بارني دي د پیښور دي او دی به دې ایکسچینج باندې نظر ساتو چې دی به څوک ځي څوک را ځي باقاعده د دی پوره ډیټا یې معلومه کړې وه د هغې یو پلان یې جوړ کړی وو د هغې نه پس چې کوم دی نو دی راغلي دي په دې دوکان باندې په دې ایکسچینج باندې او 57,33,693 روپۍ وړي دي او یو روپۍ باندې چې کوم دی نو هغه برآمد شوې جی د یو ملزم نوم چې کوم دی نو امان الله دی د پیښور دی د بل نوم چې کوم دی نو عامر دی د بل نوم حضرت علي دی او بل نوم احمد علي دی دا چې کوم دی نو دی باقاعده دا پیسې ته هم برآمد شوې دی ګرفتار شول ډېر په ټیکنیکل انداز نو ویل ډن یو ځله بیا ڈی ایس پی جواد خان ایس پی خان خیل خان و سره د ڈی ایس بی چې کوم ټیم دی هغه یو زاید خان او لیاقت شاه خان چې دا ډېر نرتوب وکړو چې ما خو تاسو ته غواړم پروګرام کې ویلو جواد خان به دغه کسان نیسي نو ډېر زبردست کمال وشو نن هغه پریس کانفرنس وکړو د پریس کانفرنس کې پوره دغه وکړو زه تاسو دا وایم چې دا داسې یو زبردست ټیم وو چې دی د یوټیوب په ذریعه باندې چې کوم دی نو دا ټریننګ یې زده کړی د تالو ماتولو ډېر غټ انکشافات او ډېر په ټیکنیکل انداز گرفتار شول نو دا د پولیس یو ډېره غټه کامیابي ده ما خو هغه مخکې هم پروګرام کې ویلو چې جواد خان به دا کیس پریس کوي نو ویل ډن او ډېر ښکلی نن دی پریس کانفرنس وکړو د ایس پی دفتر کې او ډېر زبردست کمال وکړ جی چې ټولې پیسې پیسې په پیسې باندې بعضې ډکیتیانې هغې کې پیسې پوره برآمد نه شي اخوا دېخوا شي خو دې کې پیسې په پیسې برآمد شوې ده نو یو ځله زه بیا وایم جواد خان ویل ډن.